پدا منگا آغایو یو سڑے او تاشی کولو ڈاکٹر سے بھی کنا چی پولیس والا چپ کرتے گئی ما نیزل لرکی ورکی گئی ورک شئی پستر گو میں بد لگی دا بیڑی غر کا شچی دا جلسہ کڑے تاش کئی چه تاش کئی نو غواگان پردی پتی تا ور روان شوی نو دے تاش داشی کئی او یا خدا را وایڑا یا خدا را وایڑا یا خدا را وایڑا یا خدا را وایڑا نیو خان نوکر لے گلے او دی کلی تا سکار پسی آن نوکر واپس را منڈی کی خان ور تیلا کار دیو که ویلی نا ولی ولی ول دا کلی خدا سے ظالمان خلقو چی پا خدا غواگان سرولی ویل ماوی چی خدا خبر چی پا ما بچ کئی راش تختا نو مونگ ویل چی یا خدا امریکا تبا کی یا خدا امریکنیان مونگ ممبران کو کو یا کنی کو امریکنیانو لووٹ ورکو امریکنیانو لحکومت ورکو کو یا کنی کو مونگ با خدا پاک چی مونگ پا اس تم آتوا ہے پا ایمان چی زد سڑی پا زی خر راوال مولور ورطا نگاہ کم نا گناہ دا خر دا کزم آدھا نو مونگ چی خپل نکاح خر سر پا خپل اوترو نو دا خر کار چا دے لطے وال نو بیا جاری والی جاری والی مونگ تا اس جڑا نراز زخپل زڑا کی خم اتمینے واللہ چی زما عمری زما دا افتاب شرپاو جوان دے دے او دا بلور سیب دیم جوان دی دی ما پسرالا چه ستا مقابله که سڑه نو درو تب انا پوز ممبر که گی دا قومی اسمبلی مال کبا ادره دم نو دا سڑی زوی بنه زده دی قوم ممبری نکو یه چه ولی مال ما خوب نی دلی چه خز اعلان دی بکینم تاسو طول علکانو که بایی کنه پاکستان کا تقدیر دی نجیر دی نجیر پاکستان کا تقدیر دے نجیر دے نجیر یہ ممکنہ بھی دا کنجرانو بھی کنہ بھی مال ما خوب لی دلے دے چسرے شنڈے نرے غاڑے لاندے بکینم ما سلویخ کالا خزو پس ڈرامی کری دی اس بزد خزی لاندے ناس کے واللہ کے او درے گا تک شو بیارا پس نبے کرالو ستا مقابلہ کی مونگ سڑے نو درو ملکہ با ادرے دم دا سڑی زوئی بنے مولانا فضل رحمان وی سیٹ خرابے سیٹ خرابے مل خدا دی پتن در دا سیٹو نو لگے پتن در نو درے گی ویل والے مال ما خوب لی دلے گے جہد ابتاباتی جرالان دے بناستے مگا او کنو زب زورم وی اسا پوری پا ممبرو وزارتونو کی و اللہ دے زماغ وما پیڑایم دے قوم دے ممبرائی و دے وزارت نساتی اللہ دے دا سے سوک نشرمائی لکہ دا تیر شوی وزیران چے ہو شرمے اسے بیا مور راغلے دا پا مڑو گرزی چے چرتا مڑے خونے دے شوی چے دوا ورتک منگا چکو چے چا مڑو لزو مالا چے چوکوئی دا پلانے مڑو خام خاور شمال مر شو ہے خلاص خخوئی ہے مره جونده نه که مال نه مال زخویم چه ممی لمبا وی خلقا و ممی خخا وی خلقا ممی لمبا وی خلقا و ممی خخا وی خلقا ما پا دیران سپوتا و غرزا وی خلقا ممی لمبا وی خلقا از مکبم چه زورشم از مکبم وی چه دا سپلی تراغلی دی زپا دیران دا غرزول قابلے چی سپی میں او خوری ایو بزرگ وی وی بتواف کعب رفتم زی حرم ندا بر آماد چی بیرون خانہ کر دی کے درون خانہ آئی بزمین چو سجدہ کردم زی زمین دا بر آماد کہ مرا خراب کر دی تو بس سجدہ ریائی زدی پلی تکڑم چی دادریا کارے سجدے پا ما لگئے ازمہ کب امرا پوری
خپای چې مونږ غوندي پلیت لاندې ورش مرشي زورک شمرش مال ما په عمر کې د خپل مړي جواب چاله کړی دی چاله کراشي مړش تر اوسه کال زما تر مړو دا زما مرګري ناشتي په دې سټیج د پاسه دوی له قران ورکه تاسو ته خبري پته نه یو ته مې دی دا دوه درې میاشتې مخکې زما سکه د ترور دا یو لور پاتې وه هغه مړه ده کور ته لاړم زنانه مې ځان سره کوي ولاړو خخم که ماښام تېرا لمه عربو کې چې مړی وشي وي خلاص دلته به راشي چوټای صاحب پلانی کلی ته چوټای پلانی ته چوټای مولیان پې تقریر وکړي چې څومره ډېر خلک په جنازه راجمع شي ثواب یې ډېر دی او چې دله ښه پتنوس جومات له یوسیم ثواب یې ډېر عذابونه دي ډاکټر صاحب د پولیس بد مه وایا دا پولیس خدای په دې قوم عذاب نازل کړی دا مجسٹریټان الله په دې قوم عذاب نازل کړی دی دا قوم د دې قابل دی چې جیب لټول خود څه کوي چې دې کونه کې ګوتم ورته ووهي دا قوم د دې قابل دی دا ډېر پلیت قوم دی دیخوا وګورئ اخیری خبره واورئ اخیری مجسٹریټان تاسو وایئ مجسٹریټان مجسٹریټان انګریزانو انګریز مجسٹریټ و دلته د انګریز په حکومت کې یو سړی باندې دوه کاله قید سزا وخی جوړه چې ته ما دوه کاله قید کړې ا سړی ورته په عدالت کې وویل چې ستا ښځه داسې کړم انیب کروټان پرې راپاڅېده او په هغه سړي ورټوپ کړ چې کنسل دې وکړه مجسٹریټ ته دا مجسٹریټ ورته انګریزۍ کې وایي چې وایې څه چل دی ویل جی کنسل یې وکړې ویل څه کنسل یې وکړې ویل ویل چې ستا ښځه داسې کړم تا ته یې وویل مجسٹریټ په خندا شو ورته وایي چې امپاسیبل امپاسیبل شی از لندن امپاسیبل دا ناممکنه ده دا د چې کومه کنځل وکړه چې ستا ښځه داسې کړم دی زما ښځه داسې کولی نه شي امپاسیبل دا ناممکنه ده شی از لندن زما ښځه لندن کې ده دی نشي ورسېدی پرېږده یا قید مې ورته معاف کړو مجسٹریټ دې ته ویل په دې قوم کې نه د انګریز اخلاق شته نه پکې د پیغمبر اخلاق شته خدای خبر دا څه بلا دي دیخوا وګورئ تېرو ورځو کې به امریکا دې خدای داسې تباه کړي چې چرې تباه نه وي خو یو اصول دي پکې د امریکې وزیر اعظم په موټر کې روانو او سیگار په لاس کې وو د سیگار ایره داسې پر سرک بار غورځوله پر رډار باندې اطلاع وشوه چې د سیگار ایره په سرک غورځوله ګرفتار یې کړي وزیر اعظم یې ونیوه پرچه یې پرې ورکړه او چالان یې کړو تاریخ ورکو چې پلانی تاریخ به تا عدالت کې پیش کیږي تا بې ځایه ځایه د سیگار ایره ولې غورځولې ده دلته دا زمونږ د ورمړو خره په لاره روانې د ګنډېرو ګوتهیې په لاس کې بس چا به ګیره د چا به سنت اغوستي په نالت کوم خدای هم غرب چا به صحبه کیله اغوستي پوستکی به یې په سرک غورځوي دی به یې وغورځوي بل چې پې راشي چې پې خپه کېږي خپه یو خپه هلته لاړ شي داسې قوم دی یا داسې ملک دی دیخوا وګورئ پرون مې یو ځای کې وې مهذب قوم ناستو کرنیلان میجران ډاکتران انجینیران دا ناستو ټول جی دا ملکی ټیکنالوجي داسې او ټیکنالوجي داسې او لک صاحب هم دا ټیکنالوجي ټکی ډېر زوتول ټیکنالوجي ما ورته وویل چې ټیکنالوجي وی او مال شرم وکړي هندوستان تا سره آزاد دی د میخ نواله تر اوی جاس پورې خپل جوړی جوړی که نه جوړی د میخ نواله تر اوی جاز او بحری جاز پورې کپڑے خپل موټر خپل سیکل خپل رشکه خپله لاره خپله جاز خپل دوائی خپله خود کفیل ملک چین تا نه رستو آزاد دی
نن یو سرک تر کراچی هایوی جوڑی گی نا دمرا دمرا چینیانم ور تر آوستی سرک پی جوڑا وی دمرا دمرا دا چیف انجینئر دیو دا اگزیکٹ انجینئر دیو دا اے سی دیو دا اکسیم دیو دا ایس ڈیو دیو دا پلانے دیو دا ایریگیشن دیو دا ٹیریگیشن دیو دا پلانے دیو یو سرک جوڑولو اہلیت دا پاکستان پا میک موکی نشتا دی یو سرک پا 45 کال کے تا سرک جوڑولو زدہ نکرد تا لے شرم ندر دی تا دا انجینئرنگ یونیورسٹی لے شرم نور دی ستا دا سینس پروفیسرانو لے شرم نور دی چی تا ترو سپوری یو میخ جوڑنکو چین تا نرستو آزاد دے نن تا لے ہائیوے سرکی جوڑائی تا 45 کالو سو چی آزاد دے دورمڑو خر اخپل سنبائی گرزے زمونگ انجینئران تر 2 بجو دفتر کی بسکٹی خوری سلور بجی ہم برسرائی میخ ساتری دی اپرانی دی صدر روٹ سرولو لبو دی رک شیخ نیم رک جلسی دی اسے نخرو لراغلی ای پا ایمان کنے جلسی تاو نتشتا